زما سحر زما ماخام ستاشو زما سحر زما ماخام ستاشو زما راحت زما مان ستاشو مال د خپل زندګۍ اولم هراکا مال د خپل زندګۍ اولم هراکا زما چې سم عمر پاتې دی تمام ستاشو لاسونه پورته کړئ زما لپاره مرګ غواړئ لاسونه پورته کړئ زما لپاره مرګ غواړئ ملګرو ستړی یم رښتیا چې د ستړي ژوند ملګرو ستړی یم رښتیا چې د ستړي ژوند زما سحر